أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة توبة آيات نمبر 17 ما كان للمشركين ندد حق دا مشركان أن يعمروا چي آباد کی مساجد الله جمعتنا دا الله شاهدين چي شهادت ورکون کی دي دا مشركان على انفسهم پخپل زانونو بالکفر د کفر یعنی د مشرکانو اړو دا حق نه ده چې د الله تعالی جمعتون دی آباد کی او حال دا ده چې دا مشرکان پخپل د کفر اقرار هم کوي وس تفسیر عثماني کې شیخ صاحب لیکلی دی چې د دې آیات نه مخ کې الله او فرمایل چې کامل مومن ثابت قدم مومن هغه ده چې دې جهاد کی او دویم چې دې د الله د رسول او د مؤمنانو تعلق باندې هیڅ چاته ترجیح نه ورکی دا ثابت قدم خلق چې کم دي د دې د حق رسي چې دې د جماعتونو متولیت خادمی اختیارات دی سر راش مستفیم القرآن کے مولانا صاحب لکلی دی چی دا دی مساجد اللہ اشارہ خو عام دا عام جمعتو نیا دی خو خصوصی اشارہ بکے خانکا بیترا زکا چی دا مشرکین دا خانکا بی دا غو دی بڑی باندیر زیادت فخر کولو چی من دا خانکا بی خادمانیو حالانکه د دې مشرکینو د خانقابه خدمت داو چې ګیر چا پیر د خانقابه نه سو ګټي لوټي یې خوي او د بوتانو په شکل کې او باغی به نظر و نیاز کولو مینتونه او د زونه به کولو د خانقابه بربند تواب په کو د ردی خدمت او عبادت او د دې ذکر د الله ذکر د دې داسې و چې سیټیانې به والو تانی بجال تانی به والاوال او دا الله تعالی اصل عبادت گزار خلق به د خانه کې کابینې منی کول البته د دې د ټول لوی عبادت چې دی ورته وي هغه دا و چې حاجانو ته به وبور کولې او په دې به فخر کو په حرم شریف کې به ډیوه بلولا خانه کابی غلاف په بدلو یا دا څه مرمت کارو هغه به کو خو دا ټول کارونه د دې بیروح دې کې هیڅ روح هیڅ جان نو اولئک هم دا خلق دي حبتوت جزای شول اعمالهم د دې عملونه ځکه چې د شرک مه ته خو یو عمل مه ته ناراضي کړه ته هر سورج کم دې اوچت عمل کې خو ته مشرک ته شرک کې نستا ټول اعمال چې کم دي دا ضایع شول بلکې بل ځکه الله تعالی فرمایي چې د دې مشرکینو د اعمالو مثال د ایرو دې ایره چې کم دې ظاهري سمره لوی ساتري ښکاری کو معمولی غونډه کې تیزه هوا راشي نه ټول تاس نس کې وځي کم دینو هیڅ پاتې نشي نه دغه سي د مشرک سړي اعمال دي مشرک انسان کبه ثابت دنیا کې جماعتونه جوړ کی نه دته فائدہ نه ورکی ولې د مشرک ته دی الله سره شرک کی وفي النار هم او په دوزخ کې بدی خالدون همیشه اوسيږي انما بشک یعمرو چې ابادوي مساجد الله جماعتونه د الله دا اللہ تعالی جمعتون صرف آغا خلق آبادوی من آمن باللہ سوک چپ اللہ ایمان لری والیوم الاخر او پروز دا آخرت بانے دی ایمان لری و اقام الصلاة او منس قائمی و آت الزکا او الزکاة ورکی ولم یخشو نیریگی الا اللہ مگر صرف و صرف دا اللہ نیریگی فعصا پس امید دے اولائکا چی ہم دغ خلق ان یکونو ویبا من المحتدین دا سم لاری مندون کی نو دا جماعت عبادول ام دادی چی بدے کے دے دا اللہ تعالی عبادت اکلش حدیث کی امام ترمیدی رحمت اللہ علیہ لکلی دی چی نبی علیہ السلام ارشاد مبارک تے چی کل تاسو یو کس ہوئی نے چې دې په جمعات کې د حاضرې پابند دی یعنی دې جمعات ته ځي راځي حاضری کی نو د دې د ایمان شهادت ورکه او بیا نبی اسلام دا آیات مبارک ولستو انما یعمر مساجد الله
بل حدیث کی دی چې کم سړی سحر او ماخام جمعات کې حاضری کی الله تعالی د دره پر بجنت کې یو درجه تیاری. او بل یو حدیث کی راضی چې مسجد د جمعتونو آبادون کې خلق چې کم دی د الله والا خلق دی. او بعض ټیم کې الله تعالی په یو قوم غذاب راولي خو په دې قوم کې جمعتونو آبادون والا خلق موجودی الله د دینه غذاب ودا لرکی. وس موږ جمعتونو جوړ کړم دی زور زور ته اومه دا حدیث کې چې سدی دا کارونه موږ کو خو موږ تاسو سوچ کو په جمعات کې سمره شور او غوغا او خندا او لدی پی او سه سه سدی خصوصا د مشران چې امام پسې بالکل شاته ناستی د جمعات نه بالکل یو اجره جوړه کړی. حدیث کرا دی چې دا کم انسان د جمعات کې خبرې کی د تفارښتې وی چې غلی شه بیا او دی غلی شه چې دی غلی نش بیا او دی چې ای غدو ولا د الله دشمن غلی شه. او دا د قیامت نشانین دا حدیث کرا دی چې په جمعاتونو کې به شور او غل چې کم دی شور او غوغا دا وګړي شي. او اوس اغلا سکه موبایل کې د غانې بجانې ټون دی او ته مونسته ولاړ یا غبره شو ثابت جمعات به چې کنه په مخ ساغه موبایل واخلي. زما استاد منزونه د عبادت د بیکار ولیدی د فروټ پل ولیدی د دې سمره ولې مونته نه ملاویږي د ځکه نه ملاویږي چې مونږ جمعات د الله کور نه دی ګڼلې. ورته سوچو کا کچره ته د وزیر اعظم او یا د صدر مملکت کور اجرې او بیٹک د زی نو ته چې د خپل کور نه روان شې نستا په دل او دماغ کې چې کم دی د وزیر اعظم او یا صدر او یا د ایم ان ایم پی دیو نو آیا ته د کور نه جمعات ته ځې چېرته د الله تعالی بړۍ تا ذهن ته راغلی ده چې د چا کور ته روان یم یا ته دې جمعات ته ننوتې نو ستا ذهن کې دا راغلی دی چې زه چېرته رالمه دا د چا کور دی دا د چا ځای دی. نو په کومه ورځ چې دا احساس به مونږ کې پیدا شو نو زموږ د عبادت به دا به فروټ پل شي د دې ثمرات به چې کوم دی شروع شي د دې اثرات به مونږ په خپل ووینو. اجعلتم آیا ګرځولی دي تاسو سقاية الحاج او بس کل په حاجانو ته و عمارته او آباد ساتل مسجد الحرام د مسجد حرام کمن پشان د عمل هغه چا آمن بالله چې ایمان یې راوړ دی په الله والیوم الاخر او پرواز د آخرت و جاهدا او جهاد یې وکړو فی سبیل الله په لار د الله کې لا یستوون عند الله د الله په نسبت دا برابر دی. آیا تاسو په حاجانو باندې اوبس کول او د مسجد حرام آباد ساتل د هغه چا د کارونو برابر وګڼئ چې په الله ایمان لري په آخرت ایمان لري او د الله په لار کې جهاد کی د الله په نزد دا دواړه برابر نه دي؟ د ټول لوی عمل حدیث کرا دی دا ذکر الله دی الله ذکر دی او الله ذکر دا جهاد هم دی دا الله ایمان هم دی دا آخرت هم دی. نو چې دا سيزونه بګینې نو دا نو دا درې سيزونه دا شې دي چې دا د الله وخت دي. الذين امنوا وكم خلقوا چې ایمان رولو وهاجروا هجرت وکوا وجاهدوا وجهاد وکوا في سبيل الله په لار د الله کې به اموالهم په خپل مالونو سره او انفسهم او په خپل ځانونو سره اعظم درجه ډیر لوی درجه وال خوندان دي اعظم درجه د دې درجه ډیر اوچت دي عند الله د الله په نزد د خلکو په نظر کې درجه یو کني خدای الله په نسبت باندې ډیر اوچت خلق دی و اولایک هم الفائزون او دا خلق کامیاب دي. یبشرهم ذیر ورکوی دیتا ربهم د دی رب برحمت منه په خپل رحمت سره ورضوان په خپل رضا مندې وجنات او د باغونو لهم په کوم کې چې فيها وی بد دی د پاره نعیم النعمت مقیم همیشه را پاره خالدین فیها ابدا همیشه به وی په هغه کې تل د پاره نندې په هغه کې همیشه اوسیږي. ان الله بشک الله عنده الله سره دی ان الله عنده بشک الله سره دی اجر اجر عظیم ډیر لوی الله تعالی دې ماته تاسو په باندې عمل کول توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.